نیشنل میری یوټیوب چینل ګران کتن کو سلامونه ونه کیری میمنه روز راغلیو چلمترې سرک مشهور سیمه کولالان سیمه ته غوړ تاسو ته در کولالان سره خپل خبرونه جوړو نو په دې خبرونه کې تاسو ګورئ چې یو تنور څنګه جوړیږي او تنور جوړولو طریقه کومه طریقه ده او په دې کې کوم مواد استعمالیږي او په کومه طریقه جوړیږي نو دې طریقه باندې کې ګورئ او جالب نو شیان دي
الرحمن الرحیم زینت الله د امین الله زوی د کولالانو یو غړی او دلته شخصا درې کسه کار کوي دوه ورونه مې یو زه خپله یم نور بس سبعی خټه کوو او مازدیګر چې دی تنور جوړو څلور دانې پنځه دانې هر رقم چې جوړ شو بس څومره وخت کیږي تنور جوړول هم څومره څو کاله کیږي دا کسب کوئ زمونږ تقریبا نیکونو نه موږ د پاتې دی دا کار لکه مثلا یعنې پنځوس او څلوېښت کال راهیسې به همدا تا ډېر ښه مننه
نام چیز؟ نلا از کجا هستی؟ لمان چطور هستی؟ خوب ای برادرت هست؟ من تردم چیت هست؟ تردم خاکاکایت نام هست چیز هستی؟ من تنور دامی چیز بگو دامی چیز بگو نام هست چیز؟ بگو تنور و از دیگهش نام هست چیز؟ نمدلا از دیگهش نام هست چیز؟ نمدلا خب کدا همیشه دوست داری زیاد؟ همیشه همیشه دوست داری؟ کلشه خب خب بسیار خب Tiene tiro, chapen. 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 Bueno, no es
شنل مېرو یوټیوب چینل ګران کتونکو دا و زمونږ خپل خبرونه د لا نور خبرونه لپاره زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ سبسکرایب سره پاکه د کونګړي بٹن هم کې کاږي مننه الله عمر شخه وختونه ولرئ